زړه نه متخص ځوان معلومېږي هسې ګیره دې لږه سپینه شوې ده. عمر دې څومره ده؟ 15 کاله. 15 کاله. والا چا آفرینده وي. دا یو سیاحتي او تفریحي سیمه ده تر څو لارې ورته برابرې کړي او دغه ځای چې دی سیلانیان هر څه ورته راجلب کړي. د لادور خوله دغه ځای ته ویلی کېږي. راغلی یو چې دلته ستاسې لپاره یوه بله په زړه پورې خپرونه د خوست مازدیګرې خپرونه وله. د لاره باید جوړه شي که نه؟ جوړه خو چې شي واه نو خوند به وکړي. موږ داسې یایو پړی کې نه جوړېږي که بیا جوړه شوه وایي زړه دې ځوان دی هسې داسې مو ته معلومېږي. څه نومېږي؟ نو ما هغه خیر دی خو موږ منطقه وکړه سړک ټول پوخ دی دا وینه ترکول په دي ټول جوړ دی پټي خرا دي کومه ده چې جوړ ده؟ منطقه خو دا سوی تقریبا 15-16 دکانونه قرار لري، مستریون دي او ډاکټرون دي، ډاکټرونه شته؟ هر څه شته. کومه دي؟ زه خو نه وینم. مخته ځکه و دواخانه شته، یعنې چې دواخانه وي هغه بیا ډاکټر راغلی. ډاکټر دی ښه صحیح. هغه ځای کې بخاري لګېدلی دی اوس نه جمع شوی ده که سره؟ دا خو بخاري لګولې دو چای خلکو ته کې ورکوي نه دی پوره د هوټل رقم غونته دکانونه دلته مزدګرای د خیره مکه نوره درنه یې راکړه تیرو ته به د ناس خیرې کوې رښتیا به شي ناجي صاحب یوه تیایه یوه به ځای مې وبدایې دار پلمبر دو یو دوه درې څلور لایټونه لګېدلي دي ګروپونه خو بلیږي نه بلیږي نه خو دا بارانونه چې یادونه کړې چې باران شوی سیلاب هغه بند تخریب کړی دی او باران د ځمکې آبادي ده شیرینه یاره زه په تا آباده یم بارانونه دې وشي دا غوټې مې ولې د جلغوزیو غوټې خو د زغنزوی غوټې دلته دکان دی په دې کې هر شی شته. غوټې دا کاروبار کړی دی دې دکاندور نه پوښتنه وکړئ بسو دا کومه ده د کندورې چیرې ده؟ مویجات هر څه لري. کله چې دلته ولمنر چې توسې هغه مساخلو ولسوالۍ خاص خوراک څه شی ده؟ خاص خوراک مستې ګډلی مستې ګډلی دا خو زبردست خوراک. ګابر کوم ځای کې ده؟ گابر دا ټوله منطقه په گابر مشهوره ده خو ځون ځون تکیل دی نمونه بیل بیل دي. صحیح. دومره معلومات ته لرې د هغه ځای کې؟ زه بې پیسه ډاکټر یم سړیه دا خو دا خو یې پیس نه کټ کوو یعنې دا هم دواخانه دو هم د کون ده هم مغازه دو او هم دغه د هغه بکري دو دوستانو راووتلو د دغه دوکان نه زما په دې ډېر زیات خوښ شو چې دلته د هر کس چې غږېږي ما سره په خبرو کې یا د دوی په سترګو کې د دوی په لهجه کې د دوی په گفتار کې یو خاصه مینه زه وینم. د سولې پیغام راډیو قدرمنو اورېدونکو او پر ټولنیزو رسنیو زموږ ګرانو څارونکو سلامونه مو یو ځل بیا د مساخلو له ښکلې ولسوالۍ څخه ومنئ. د لادور خوله دغه ځای ته ویلی کېږي راغلی یو چې دلته ستاسې لپاره یوه بله په زړه پورې خپرونه د خوست مازدیګرې خپرونه ولرم. تاسې ګورئ چې ګر چاپېر دلته شاوخوا مشران ځوانان سپین ږیري ماشومان په ډېره مینه ولاړ دي او یوه په زړه پورې برنامه به ستاسې لپاره ولرو. زه سجاد شاه یم کمره کې راسره عابد صاحب ملګرتیا کوي. ومو غوښتل چې دلته په دې سیمه کې ځوانانو مشرانو سره هم خبرې وکړو. امیر صاحب سلامونه. خیر جوړ په خیر. الله مو قدرمن لره. نو یو ښکلی ځای ته دې راوستو وایو دا خو چې دوی موږ منطقه دی موږ سیمه ده نو تاسو ته به سړی دی نه چې په سفر کې راسه یو ځای یو خو موږ بیا ښه راغلاست درته ووایو. خوند یې وکړ ډېر زیات. څنګه دا تم کله کله ارڅې نرڅې دغې ځای ته؟ نو مخکې خو دلته موږ دا منطقه ده اصل منطقه هم دلته ده خو اوس مو کورونه په زور کې دی کله کله چکر ته ورته راځو. ډېر ښه. څومره کور شوی ده دغې مساخلو ته؟ عموم کې مساخلو ولسوالۍ ته خصوصا د ګبر سیمې ته تیر کې کار نه دی شوی او اوس به ووایو چې کار نه دی ورته شوی خو په اوس کې چې د ځینو پرمختګونو څرک لیدل کېږي لکه موږ تاسو د لدور سار کې ولیدلو چې دا منطقه د انټرنیټي خدماتو څخه محرومه ده خو اوس انټرنیټي خدمات انشاءالله ورته روان دي هغه به ورته رسیږي او د دې سیمې طبیعي بالکل د هغوی ته انشاءالله کار کېږي او د دې سیمې طبیعي جوړښت هم سیاحتي دی تفریحي دی نو نظام انشاءالله عموم کې دې ته توجه کوي دا یو سیاحتي او تفریحي سیمه ده تر څو لارې ورته برابرې کړي او دغه ځای چې دی سیلانیان هر څه ورته راجلب کړي. مننه خوشحال اوسئ. قدرمن اوسئ. نو دلته د دې سیمې نور ځوانان مشران به مو وګورو. حاجي صاحب مې څنګ کې ولور دا سلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ په خیر په خیر هر چا سره چې زه غږېږم دغه دا سیمه کې داسې مینې نه ډاک وي دا څه الله دې خبره ده. وکړي چې تاسو دا سفر ډېر مینانوک ډېر په ښه وخت کې شوی وي ډېر خوشحال وي تاسو دغه منطقې نه ښې خاطرې ځون سره یوسئ. ډېره مننه خیر اوسئ. زه د بیچي کوټ اوسېدونکی یم دلته نږدې دی دا کلی کوز تقریبا دریام کلی دی نوم مې بختمیر دی تاسې خپله وینئ دا منطقه خو ډېره
جسه برساده دارو شی او بخاطر خبره اکرسه و د درېږي زه خو هم چې کسه ډیره زرغونه منطقه ده خو صرف کور کول غواړي چې کور وشي او په خپله د خلک باید همت وکړي داسې نه چې موږ دا پلا ټوله په دولت ور وچوو دا خلک اوس دا سړک کې باید تیږه پرته وي یو سړی لرې کړي یو ځي ژور وي هغه ته یوه چرۍ خوب راوریچوي دا باید موږ جوړ کړو خو حکومت نه توجه غواړو چې توجه وکړي کومکونه کېږي داسې تقریبا کم غوندې داسې نه چې لکه چې بعضې منطقو کې د نږدې مرکزي سیمو کې کېږي خو صرف توسې دا سفر موږ غواړو چې ډېر خوشحالي دغه منطقې ته راغلي وي چې په ښه وخت کې درنه تېر شي دلته توسې نه خوشحال وي مقصد اباد اوسې مننه لیدونکو ته که دا معلومات هم ورکړي ځکه موږ خو په لاره کې په مختلفو ځایونو کې ودرېدلو تفریح مو وکړه سیل مو وکړو دغې ځای نه تر خوست ښاره پورې څومره لار ده تقریبا 15 کیلومتره 15 کیلومتره څلو ښه 15 کیلومتره دغې سیمې خلک تاګ تاګ ډېر لري ورځ کې که داسې تقریبا ډېر ګیس سیمه زیګار ګیس سیمه زیګار ارتیاو ډېره لرې ساحه ده ډېره منطقه ده د لاره باید جوړه شي که نه جوړه خو چې شي واه نو خوند به وکړي داسې یایو پړی کې نه جوړېږي که بیا جوړه شوه وایي چې زړه دې ځوان دی هسې داسې مو ته معلومېږي څه نومېږي نه نو ما هغه خیر دی خو موږ منطقه وکړه سړک ټول پوخ دی دا وینه ترکول په دي ټول جوړ دی پټي خرا دي کومه ده چې جوړ ده دا باید پوخ وه اوس به جوړ کړي که نه نوم درته ونه خیالو ما نوم سالم جان دی سالم جان اجي دغې ځای یې حج دې کړی ده که نه نه حجونه مو الله دې د حجي کړي ټول امین وایي هو دغه ځای کې د دې قانونه چې دي هر مزدګار تاسې راوځئ دلته که داسې وخت نو وخت خلک به کوره دي مخکې غرو لرګي مزدوري به یې کړه اوس به کوره دي به مزدورۍ دي ټول دا دي که پنډې زه نه هسې که نور څه زه نه دا دي که چا کاروبار نشته خلک ژوبل دي د منطقه ژوبله ده مو خپله ګزاره کېږي زه شکر دی غوټې هم شته که نه جلغوزي نه غوټې خو داره دي چې ټول خو نشته زه نه یو کارای نشته زه نه یو غړګای نشته مو خپل په هغه ته مو ښه ګزاره کېږي خو څنګه ګاونډي دي چې وي هغه سره یو ویر پیدا راک نه لګي داسې خلک شته دا منطقه کې ولا کوي تروړي دراک لري بس الله تعالی د کاروبار مو خپل ګزاره کوي ځون په غنه دعاګونه به کوی ان شاء الله زګه دا ټول ځوانان چې د کور ډېر انرژي لري چې وګړي ډېر څه کړلای شي بدلونونه راوستل خو چې پیدا شي خدای مې رابوند بس صحیح خدای دې مشره تام لګر مخکې شاتو سره به څه خبري وکړه د قانون به وګرځو واخه دینه دو لیدونکو ته ځون ور معرفي کا نوم به عبدالامین دی د مساخیل اوسلای زوړه کوټ اوسېدونکی یم فلم د ګابر ساحه کې لا دور خوله کې قرار لرم سارا دې مرګلیو نو اوس روغیلو ګابر ته ګابر خلک ښه منطقه دو ښه خلک دي عزتمن خلک دي نو تو څخه ته خواخه په دکانو ګرځي که په کلی سوچ دا د قانون کې چې شری څومره د قانون دی په دغه ځای کې دا منطقه خدا سوی تقریبا 15 شپږ د قانون قرار لري مستریون دی او ډاکټرون دي ډاکټرونه هر څه شته کومه دي زه نه وینم مخته ځکه ودا خانه شته یعنی چې دا خانه هغه به ډاکټر ډاکټر ده صحیح مریضونه پر اپی دلته یو خاصم کلینیک لرو د مخته ځکه مخکې ځکه کلینیک وایو ارڅه داسې به وګرځو کنه ځکه دلته د نور ملګری کدا سه یو چاته شعر بیت چپام یو دیږي یله د نه کی مهرباني مخ کې شي تو کی چاته یو دی ها ارڅه داسې بلور شو نو کوم یو دکان ته ورسو مخ هغه ځکه بخاري لګیدلې اوس نه شمه شوی دا کسره دا خو بخاري لګولې دوه چای خلکو ته کې ورکوي نه دی پر دا د هوټل رقم غونته د قانون دلته خو بیا زموږ د قانون چې شی وره وش به د قانون کې نه غدي بیا خلک نشته دا چې سره یو څه خبرې وکړو الله دغه منطقي خپل زین نو ثابت سه پام دي دا دې سره به ستړي مشایا وکړو کیسه با وسره وکړو ستړي ماشه جوړ په خیر السلام علیکم جوړ په خیر ساده خیر سات مخاله ارڅه د غازی نسره کینو دغه میز نه ارڅه ارڅه جی څه نومېږي زه په دا نه پیږم په څه نه پیږي نوم نه پیږم نوم نه چا دا نوم نه پیږم بل نوم نه پیږي نو د خلک چې شو غاګ دی کی ها څه دی دی سپینګیرای مشر سپینګیرای خو نه نو سره کوم زړه نه متخصص ون معلومه یا سګیره دی لګس پینه شوی عمر دې څومره ده 15 کوله 15 کوله والا چا پرندوي او درته و چې نن سره وتلای دی نه تو نه خبر شوم چې کله ځون وخت دی بس قربان دي شمو مخکې مې یادونه وکړه د مساخلو مشرون ځوانان دومره د مینې نه ډاک دي چې مو زړه نشي نه اجلات دایمه قربان دي خیر اوسه ابو اوسه څه کاروبار پاک یو چې میګ وطن ته روغته میجران ته می وطن ولید میګ ته دومره غم در سره دی می خلکو
تاسو ډیره مننه بس نو همیشه برسو ان شاء الله ډیر ارسو دا هر نه موسم کې وخت برسو. ځون جوړ کې نه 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 نوړې سپته نه نوم درته وښیم نوم درته وښیم ها جار نوم نورګل نورګل جی از کړه ده کنه یاره الله د قسمت کو الله دې د قسمت کې ورکړي بیا دوباره یا بدت و برا خو او کرونا د دلته نږدې دي کنه لري دي کچ شپې نه زاد سره ویز ما ور دی نو څه کو تر سره نه مو چې لري صحه نه روغلای کې دغه شو خو کې یاره دغه شو خو کې دومره زیر ځواب ده چې مونږ بالکل پښتنې رکړلې دونکو ته بچی شي ته وای چې د لا خوا خوشي شیرونه دي زادي ټپې دي زادي ټوکې دي زادي بیتونه دي زادي زمزمه دي زادي دارک سبز دادي چې تو پر لازم نه دی بس آفرین دوی ملګری دی وخوندول کلیوال دی وخوندول او مو ته دا جالب سړی برخي په دا ساحه کې کنه در نه پیګم خوان دی وکړو د کون دي دا شپه در کولای شو مننه ده نور کسانو سره خبرې کو یو څه کې عزتمند راځه ځوانه زه ته په دکان وګرځم څه شي دی په دکان کې نوم دې څه دی ما نوم د دوست محمد دوست محمد د خوست ولایت مساخیل ولسوالۍ ګبر منطقې بچی کوټ کلی اوسېدونکی خو دومره ډېر لایټونه دې لګول دي بلوا که نه لکه برېښنا چې اوس کومه ده هغه سیلاب تخریب کړي دو په الحال نه بلیږي نه بلیږي کله چې هغې بند جوړ شي بیا به انشاءالله د لیټونه لګي یو ملګری وی چې دلته 14-15 دکانونه دي که نه دغه شو خو کلي کورونه ټوله سودو دلته کې لکه بعضې د ضرورت وړ شیونه هم دلته پیدا کېږي نور د موږ خلک چې ډېره سودا کوي هغه ښار ته مراجعه عبید صاحب معلومیږي د دې کون خو چی شی کې دي ته وښایه ګیسې نه چپل زه کې وینم بسکټ کې وینم بسکټ او چپل مپل داسې شیان کم ضرورتونه دلته یو رافه دوه درې څلور لایټونه لګېدلي دي ګروپونه خو بلیږي نه بلیږي نه خو دا بارانونه چې یادونه کړې چې باران شوی سیلاب هغه بند تخریب کړی او باران د ځمکې آبادي ده شیرینه یاره زه په تا آباده یم بارانونه دې وشي او یوه یمه خبره دا ده چې دلته اکثره د دغې شاوخوا دغه کلیوال دوستان سودو دلته کېږي همدلته ضرورتونه پیدا کوي خو همدلته ټول ضرورتونه نه پیدا کېږي موږ تقریبا د مرکز په 15 کیلومترۍ کې واقع چې موږ یو غرنیزه سیمه ده چې بارانونو د واورو په موسم کې د موږ لار وخت نه وخت بندېږي د زوړه کوټ ته خلک مراجعه کوي ښار خو هغه د موږ نه لرې دی موږ نه سوداګي کول سودو د مرکز په پرتله دلته لږ یو څه زیاته وي خو هغه دومره مصارف لري مشکل خیر اوسې مننه ملګری ارڅ عبدالامین چې دی دوستانو مخکې هم مو یورې خبرې لکه وسره کړې وې وا برنامه کې که نه بني ژوندی دی نشته مشکل عزتمند شي دلته چې شی دی دا غوټې مې ولې دی جلغوزۍ غوټې خو د زغنزوی غوټې دلته دکان دی په دې کې هر شی شته غوټې دا کاروبار کړی دی د دکاندور نه پوښتنه وکړي بسو دا کومه ده د کندورې چیرې ده جات مویجات هر څه لري اندورې موبلاین دغه جوسونه انرژۍ پیپسي دا معلومیږي سبزیجات هم شته که نه میوهجات هم شته دا د کوم ځای انګوړي دي یاره دا به د زدان انګوړي وي یارې تو څه انګوړي وي دا دلته مو انګوړي چې شی انګوړي او دا هغه غوټې دي که نه نو دا خو شنې نه دي دا خو دغه دي دغه دوه رقمه دي غوټې اوس خو یو حالت یې دغه ده چې دا کمرې ته یې ښیو یو حالت یې دغه ده چې په دا رقم ته بل حالت یې دغه ده چې د خپله ډیګي نه ویته شوي دا کې خو جلغوزي کې هم کېدي یو به تینه روبسو دواونه بوسه یو ته تینه روبسه چې لیدونکو ته یې وښیو دغه هغه زموږ بعضې لیدونکي په خارج کې چې دي دا جلغوزي دوستانو په دغه غوټو کې او غوټې چې دي دلته یې ونې دي دلته یې بوټي دی نه ټول ښکارېږي مخ مخ ټول برېښي دا زغنازوی غوټې دي الحمدلله دا ډېر ابود وطن دی موږ خلک به دا زغنازوی ابودي دا ډېر قیمتي توکه ډېر قیمتي توکه دی یوه غوټه 15 کال دوره قیمت لري اوس نو دا خو بیخي ډېرې دي دا یو 15-16 لکه کالدورې دانې اوس پیسې مصارف کېږي چې ته یې وخولی ورې دا بیا څوک وخولی دا خو کاروباریون چې خپل کاروباریون دي هر څوک یې وخولی صحیح بس مننه نورو ملګرو سره به وغږېږم ماشومانو سره به وغږېږو ځوانانو سره به وغږېږو ماشومانو تو چی سره یې ښه یې څه نومېږې امید سبا کې یې مدرسه یې مکتب اوه دې ته یې چې خندو او د خندا ملګري ډېر دی خو ژړېږي به یوازې مازدیګر دی او سترګه هم دا د نوره ډوبه شوې ده موږ به داسې کرار لاړ شو د خیره مشره ته څه نومېږې خیر بخیر یې سیاد ښه دی بخیر یې ته هم سړی ماشه یې څه نومېږی ته څه نومېږې ښه
نوم دی نوم یې احسان الله احسان الله کوم ځای د پخو دی دغه زیلادور د غیله دور ګابر کوم ځای کې ده ګابر دا ټوله منطقه په ګابر مشهوره ده خو ځون تکیل دی نمونه یې بیل بیل دي صحیح دغه منطقې مکتبونه خو شته مکتب شته مخ ته نږدې دی که لرې ده نه دا عین مخ مخ هغه ځای کې ها نو ته به لیدونکو ته څه وایې بیت ټپه شعر زمزمه ټپې شته بیتونه شته نو یا تار نږدې شه اها جوړ په خیر ساعت ښه ده بخیر یې ووایه نو چې مزدګرای د خیرې مکه ها مزدګرای د خیرې مکه نوره درنه یې راکړه تیرو ته به د ناس خیرې کوې رښتیا به شي ناجي صاحب یوه ته یا یوه به زه مې وه به دا یې در پلمبر دو نمبر دو څه یا بالکل اواري ته وکړه یا وایه او د مازدیګر چې څنګه تیر شو داسې به تیره شي د ستا لیونۍ مینه خدای به په خپله مزدګر کې د چنرونو سر ته مخه او جوړوي مازدیګر چیرې وې چې نه وې ګېډۍ ګېډۍ زلفې په بام ولاړه ومه مزدګر چیرته وي چې نه وې د سپینې خولې وشمه کوو په ډک واو جام چاک ورته وکړی دی خو ډېر زده کړي دي ډېر زبردست او خدای به په خپله مازدیګر کې د چنارو سرو ته مخېږه میینه وایه حاجي صاحب تو تانو د یود ښه بل ملګري ته ټپه باید دا تاسو همیشه داسې په مینه په محبت په اتفاق سره ټولېږئ که کله یعنی که دې سیمې ته ډېر کور نه دی شوی که نه د هغه یا مثال په اقتصادي لحاظ به لږ کمزوري وي خو مینه ډېره ده دلته بالکل مینه ښه پرمانه احترام یو بل ته د مشرونو د کشرونو د هر څه ښه پرمانه ډېر زبردست علامه بریالي لره طبیعت ډېر ښکلی جوړ کړی دی موږ وطن خو خبره دا ده چې بس چارچوپیر غرونه ونې سرسبزه موسم دې سیمې ته خاصه ښکلا ورکړې ډېره الله پاک داسې جوړ کړی دی بالکل موږ نه دی ورکړی موږ موږ هم ځکه دومره لرې ځای نه روکړو بس الله دې وکړي خو موږ بیا دا یم چې تاسې دا سفر ډېر خوندور وي چې تاسې بل ځای کې دغه صفت وکړئ چې موږ داسې سفر بس دا ویډیو بیا ته وینې خیره سره خیر وي که خیر وي نورو ملګرو سره به داسې لږ مخکې وغږېږي نورو به برنامه مرټولو کو حاجي صاحب اوقات متعلقو خطر تا خواکیگو دلاته یو ته موس لکه چې رخصتوي نه رخصت دلاته یو تو سره یو پندو نه دي زهره دار اندر غونته بشپارسه کو ټول د مولمنو سره او کله چې دلته ولمنر سي توسي هغه مساخل ولسوالای خاص خوراک چی شي دا خاص خوراک مسته ګډلای دا خو زبردست خوراک ده دا ډیر عالی خوراک دی خدای دې چې ورونه دي کنه څه پیدا کیږي نه غریب وطن دی ان شاء الله جوړش کې سرلای ده ان شاء الله دا به قرباني کوو خیر اوسه موږ ته ورسېدو موږ ته ورسېدو ابو سه میګ شپږ میګ ډیر ته خکېګو خیر اوسه د نورو د کندرونو سره باوغه کېږي چې د کاروبار سره ده جار دشم خیر اوسه الله عزتمن خبره داسې شوا دوسانو چې دلته د دکانونو هم ډېر عجیبه جوړ دي که نه ډېر ښکلې معلومیږي که څه هم دومره خوري نه دو په شوي یو څو لرګي اوسپنې د جلۍ سرب کې استعمال شوي دي خاورین دکانونه دي ټول خاورین خو دا بس خبره داسې ده چې حاجي صاحب ارڅا که نه په څو دی انرژۍ دی په څو دی پیپسۍ په څو دی صبر وکړئ چې موږ ای بوټو سره دیر شو که جوړ په خیر شنه نسور نسی که تور نسور ده شنه نسور نسی خو یعنی چانه پټاوی نه لګا نه نوم دی نو غزو ای دغه سیمې څومره وخت کېږي دلته دکان لرې د 16 کاله کېږي خو دکان اصلي طرف ته ته په دغه ځای کې نو یې خدا دې سایل زیده کنه د سراکه سو دفتر دا لګه جیل لګه بندي چې داس معلومه دی خو کاروبار سره دا الحمدلله بداول شکر ایوریج به څومره سودو شي په دل 5000 شپږ وزره دا بربري دو دا خو ډیره سودو دو یا الحمدلله دا کله په بازار کې نشي یې نه بالکل کرایه څومره دو کرایه خو 2000 میاشت دو خو کرایه مو چې خپل بدی نه خپل منه ده سودو کوم ځای نه لري خوش بازار نه خوش نه د لیاره لګه خراب او د لیاره باید جوړی شي نه خو څوک به جوړی کې اوس خدای څوک نشته بس وای ان شاء الله دا غیر زوایم بیا ته وای بیا بل ملګری رو شتمن یو نه وارز دي دا نه مو را سر نه تک شنه کړل مخکې دلته رسنۍ ولا رغولې دي کنه تاسو د سیمې ته تشریف راوړی تاسو څخه ډیره مننه کوو چې د موږ دغه منطقي غږ مو تر مسؤلو چارواکو ورسو ډیره مننه ان شاء الله بیا برسو خو باور وکړه په دغه خاورینو دکانو کې عابد صاحب په دا د لرګیو نه چې جوړ دي که نه دومره خوند دی چې هغه په عصري دکانونو مغازو لویو سټورونو کې نشته صحیح خبره
نو تر ساده د کوم د لږ وکسو که نه وکسه نه چې شی نه دي نو خو بېغامه شه څه ده څه یو چې شعر ته وایه چې لرې وایه یو شعر وایه یو بیت څپه نه نه سورج بکر سره دی چې نشته شپې څو بجو پرې ومه دا ورته نه بجې پرې لاته په شپه وي لاته کېومه خو دلته پتې کېږي یعنې د تو د کونه کې خو لږ ګرځو ځکه دلته لیټ شته برق شته نو یو چې شی وایه زر کا زه به څه وایم مخ چینه هر چې شی چې وي شعر وي بیت وي ټپه وي وای نه دا به چینه دزده زمزمه وکړه نه نه زمزمه خو کراز دادی نه ده بزده هیڅ شی به نه دزده دومره ملګرو دا به وای خدا څنګه هیڅ شی به نه خو چې شی لرې منه کوي چې غوړی نو دا خو دلته شربات هم هر معلومېږي شی که خرڅېږي که نه دا خو زه چې تو نه ما پوښتنه کوم په دغه ځای کې دا چې شربات دا یو دا دوه زمریون چې په رسم دي دا ډبل سپټران ورته یې د وړو ماشومانو د پوره تبه کې کور کی ته لګر نږدې کې عابد صاحب دا شربات کې دا چې ډېر وخت چا نه وي لیدلی ته لیدلی دا او د نوره دا دومره معلومات ته لرې دغه هغه ځای کې زه بې پیسه ډاکټر یم سړیه دا خو دا خو یې پیس نه کټ کوو یعنې دا هم دواخانه دو هم د کون دا هم مغازه دو او هم دغه د هغه بکري دو بکري ته دا هر شی کلچې کې د مټایۍ کې د ترانګې کې دا خو وسور وطن دی که نه نور او دا بنجره د کون هم د پازه کې بنګړي معلومېږي هر شی کې شته نور چې شی وښیو منځي کې معلومېږي داسې چې شی به وي نه چې دلته نه یعنې انشاءالله دومره خو شی پیدا کېږي څه یعنې چپل چې شی یعنې دلاته پتې کېږي دلاته پتې کېږي ډېر ښه مننه خیر اوسې ماشومان هم دي دلته که نه نو دوستانو قربان شم خیر اوسئ دوستانو راووتلو د دغه دوکان نه زما په دې ډېر زیات خوښ شو چې دلته د هر کس چې غږېږي ما سره په خبرو کې یا د دوی په سترګو کې د دوی په لهجه کې د دوی په گفتار کې یو خاصه مینه زه وینم نو برنامه به هم نور راټوله کړو داسې ورو ورو ماښام ته هم شیبې په نږدې کېدو دي او ډېر زیات خوند یې وکړ ځوانانو سره وغږېدو مشرانو سره وغږېدو ټوکې پکې وې بیتونه پکې وو دوکاندار نه مو د دوی دغه د ورځني فعالیت یا د ورځنۍ سودا په اړه معلومات واخیستل یعنې هر کس دلته چې ګورم له خپل کاروبار نه داسې رازه معلومېدو دلته جلغوزي هم کېږي سرسبزه ساحه هم دا خلک د سیل لپاره هم راځي خو ځوانان یې وایي مشران یې وایي چې دې سیمې ته د کار وشي بیا به هم راځو تر بلې داسې خپرونې ما سجاد شاه په کامره کې عابد صاحب ته اجازه ورکړئ هر چیرې چې یاست ښاد ودان او بریالي واوسئ د خدای په امان